بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام اسلام آباد اور سره زیم علانور وزیر کتونکو نن با په اسلام آباد کې د خلکو سره چې کوم کرایم ریشو زیاته شوې ده په دې حواله سره به خبرې کوو چې دوی په اسلام آباد کې زیات شوي چې کوم کرایم واردات دي په نظر سره لري او د نه علاوه چې کوم اسلام آباد پولیس دي آیا چې کوم دا کرایم کیږي یا چې کوم واردات کیږي د دې په روکتام کې دوی په مکمله توګه ناکامه دي او کنه او د سره سره چې کوم اسلام آباد کې زیات شوی کرایم دی خلک اسلام وفاقي وزیر داخله محسن نقوي او ورسره چې کوم آی جی اسلام آباد دی ورته پیغام سره لري په دې مختلفو سیزونو به د خلکو سره خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. 2012 نه اسلام آباد کې پاتې کېږي نو نن سبا چې کوم اسلام آباد کې کرایم ریشو ده تاسو ته به پته وي چې ډېره زیاته شوې ده. ډیباره کې هم واقعیت کېږي F11 او د نه علاوه G9 کې چې کوم دین دهاړې بینک ډکیتي وشوه کس پکې مړ شو یو څو کسان زخمیان هم شول. څه نظر لري اسلام آباد کې چې کوم دغه واردات کېږي؟ زه وایم چې تر اوسه پورې د اسلام آباد والا چې کوم مونږ ژوند کړی دی دغه ځای کې ډېر ښه ژوند تېرېږي خو اوس چې کوم دی د اسلام آباد والا کنډیشن ډېر زیات چې په چینج کولو باندې روان دي. آن ډیلی بیسس چې تاسو ګورئ د کرایم ریشو چې کومه ده دا ډېره زیاته شوې ده او په دغه باندې د پولیس والا ریسپانسبیلیټي جوړیږي ایډمنسټریشن هم دغه ریسپانسبیلیټي جوړیږي چې چیک اینډ بیلنس دوی ساتي. اسلام آباد له څوک انټري کوي په کار دی چې دوی ښه تپوس دی کوي د دوی ښه انویسټیګیشن کوي په هغه نه پس انټري ورکوي. سکیورټي سخته پکار ده. سکیورټي ډېره ښه پکار ده په دې چې د سیویلین هره ورځ ځي راځي دغه کې فیمیل وي داسې کسان وي چې هغه د کور نه بهر خپل بچو لپاره څه سامان سودا راوړي او څوک پیسې ورله راګټي هغه خپل محنت روزګار کوي. خو چې کچیرې زمونږ په ملک کې موږ ته دغه پروټیکشن پرووایډ کوي مختلف انسټیټیوشنز راځي د ګورنمنٹ ایډمنسټریشن strong way it means that we will be secure and safe but if it is again going against our the security system is weak then every person of the society will be very affected brutally. اسلام آباد چې کوم واردات کیږي نو آیا تاسو ته درس لګي چې اسلام آباد پولیس د دې پروګرام کې په مکمله توګه ناکام دی؟ زه خپل به دا وایم چې زما یو ورور دی هغه خپل په د اسلام آباد پولیس کې دی هغوی خپل طرفه نه ښه بھرپور کوشش کوي ایون چې ما خپل هغه کتلو دوی په تقریبا 48 غنټې کې 4 غنټې به دا خوب کړی وي انډر مای ابزرویشن چې هغه زه کور کې وینم راوینم ښه زیات سټرګل یې کړی دی خو بیا هم کچیرې زموږ انټیلیجنس ایجنسۍ دي او نور سکیورټي پرووایډرز دي هغه لا پکار ده چې دوی ښه پرفارمنس کوي په هر ځای کې د سویلین دپاره چې ښه سټیپ اخیستلی شي هغه لا پکار ده چې ښه سټیپ اخلي. خپل ځان محفوظ ګڼې مطلب څه ټایم هم وي د شپې یا د ورځې اسلام آباد کې نن سبا وخت کې چې کوم اسلام آباد مخکې تاسو خبره وکړه چې موږ 2012 نه دلته یو چې راغلي اسلام آباد کې پاتې کېږو نو سیف سټي مطلب نن سبا ورته ویلی شي؟ آل سے کہ ہم جب 2012 سے ہم آئے تھے تو اس وقت سے لے کے ابھی تک اچھا ٹائم گزرا ہے خو کچیر اوس وګورو بیا غره سیستم ډیر چینج شوی دی اوس هر سړی انسیکیور فیل کوي. مونږ چې د کور نه بهر راځو مونږ له والد صاحب زمونږ دا انسټرکشنز راکوي چې تاسو به د 10 بجې نه پس کوشش به کوئ چې ځان به وختي را رسوي. مونږ بیا هم کله کله لیټ شو کله کله د پلار د مور یو نیمه خبره پکې واورو خو هغه خوند پکې وکړي او مونږ له خپل هم د سوسایټۍ له احساس پکار دی چې کچیرې کرایم ریشو زیاتیږي مونږ له په کور کې کېناستل پکار دي او د کور نه بغیر د ضرورته بهر له مونږ تلل نه دي پکار او د سوسایټۍ دپاره چې ښه پرفارمنس شو کولی شو هغه به کوو دا مونږ سیویلین ریسپانس د هاړې چې کوم واقعیت کېږي یو ښځه وه چې کوم د هغې نه هغه کس پسې راغی ګاډی یې ځینې تختوو خو هغه یې مطلب ډېره بهادره وه تکړه وه هغه یې ناکام کړو هغه کوشش. نو آی جی اسلام آباد وفاقي وزیر داخله محسن نقوي صاحب ته د اسلام آباد چې کوم دغه زیات شوی کرایم دی ورته پیغام څه لرئ؟ زه خو به دا وایم چې محسن نقوي زمونږ آی جي دی د اسلام آباد لپاره کچیرې د ښه رول پلی کړي اټ مینس په سوسایټۍ کې به د ده سګنیفیکنس نور هم سیوا شي د خلکو به د ده سره ډېره زیاته مینه پیدا شي. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جس طرح کی وارداتیں اسلام آباد میں ہو رہی ہے جس طرح کی G9 میں دن دہاڑے بینک ڈکیتی ہوئی ہے اس کے بعد F11 میں بھی ہوئی ڈیبارہ میں بھی ہوئی G13 میں بھی ہوئی تو کیا کہیں گے آپ؟ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں بھی پولیس کے ساتھ کوآپریٹ کر کے چلنا چاہیے جس طرح وہ کہتے ہیں تاکہ ایک کرائم وغیرہ کم ہو. مطلب اسلام آباد میں جس طرح کے مطلب ناکے پہ موٹر سائیکل کے کاغذات یا باقی جو تلاشی لیتے ہیں ان کے ساتھ کوآپریٹ بالکل کرنا چاہیے قانون کو فالو کرنا چاہیے قانون جو بھی کہتا ہے قانون کی مطلب خلاف ورزی نہیں کرنی چاہیے کسی کو بھی. تو جس طرح کے وارداتیں ہو رہی ہے تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس بڑھتے ہوئے کرائم کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟
جی ناکام تو نہیں، لیکن ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے. ہم ان کا ساتھ نہیں دیں گے تو یہ کرائم کو کم نہیں کر سکیں گے. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم وارداتیں جس طرح ہو رہی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ کچھ نہیں کہہ سکتے بھائی. یہ پرسوں میرے سے ایک بٹنوں والا موبائل لے گئے ہیں. سواری بن کے بیٹھا ہے کراچی کوپنی سے، 2 بندے تھے. یہاں تک آتے آتے نا یہ موڑ پہ یہ مسجد کے ساتھ، یہ پیچھے مسجد ہے، مسجد کے پاس گلی میں رکا ہے تو انہوں نے 300 روپیہ بھی لے لیا اور موبائل بھی لے لیا بٹن والا. یہ بھی میں نے 2600 روپے کا یہ پھر لیا بھی. اور آپ بائکیں چلاتے ہیں؟ جی بائکیں چلاتا ہوں میں. آپ کے ساتھ بھی مطلب کل نہیں پرسوں مطلب واردات ہوئی؟ جی پرسوں ہوئی ہے. اور کیا کریں گے، ابھی ایک چیز ملنی ہی نہیں ہے تو فائدہ اس کا کچھ نہیں ہے. ہمارے ملک کے حالات ایسے جا رہے ہیں کہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا. تو مطلب آپ اپنے آپ کو رات کے وقت یا دن کے وقت کسی بھی وقت محفوظ نہیں سمجھتے؟ نہیں ہم تو 2 سواری ملے تو ہم نہیں بٹھاتے. ایک آدھ سواری ملے تو چلو اس کو بٹھا لیتے ہیں، 2 سواریوں ملے تو نہیں بٹھاتے ہم، بے شک نزدیک ہی بھی ہو کیوں نہ. کیونکہ اتنی ہے کہ مطلب اگر بندہ روزگار کام نہ کرے، جس طرح کہ آپ بائک کیا چلاتے ہیں، گزارا ہی چل رہا ہوگا. بس وہ نہ ہی پوچھے تو اچھا. میں پنچروں کا مکینک بھی ہوں. یہ نادرا آفس کے پاس پٹپاری پہ بیٹھا ہوتا میں، کمیٹی والے میرے اٹھا کے ساتھ لے گئے ہیں. میرے پاس ابھی ٹائر بھی جو ہے پنچروں کا سامان بھی اٹھا کے لے کے واپس نہیں دیا ابھی تک. باقاعدہ رسید میرے پاس پڑی ہے، وہ ثبوت ہے میرے پاس. انہوں نے کہا جی یہ آخری مہینے بعد دیں گے، جی سال بعد. نہ وہ مل رہی ہے تو نہ ابھی. یہ ملک کے حالات ایسے جا رہے ہیں کہ غریب آدمی کا جینا ایک ٹائم کا مشکل ہو گیا ہے. مالی حالات ایسے کہ جو غریب آدمی صبح کمائے گا تو 2 گھنٹے بعد پتہ نہیں لگے گا کدھر گئے ہیں. پٹرول ڈلائیں یا اپنے گھر کا خرچہ پورا کریں یا کیا کریں بھائی. ایک تو بندہ سیف اپنے آپ کو نہیں سمجھتا. میں تو اس دن جو تھا غلطی سے بٹھائی ہے تو کراچی کو اس نے بٹھا کے لے کے آیا ہوں یہاں تک. تو مجھے پتہ لگا کہ اگلوں نے تپے بھی مارے مجھے. یہ دیکھ لیں میری آئے جو چہرہ بنا ہوا نا میرا، یہ پرسوں انہوں نے تپے بھی مارے اور موبائل بھی چھین لیا. 300 روپیہ بھی لے گئے الٹا. بالکل اس سائڈ میں سویلنگ سی نظر آ رہی ہے. تو یہ گرا بھی میں اس دن نا گرا ہوں تو یہ حالت جو ہے آج کل وہ حالات نہیں ہے مالی حالات. افسوس ہے اسلام آباد میں جس طرح کہ مطلب ایک محفوظ سیف سٹی سمجھا جاتا تھا، لیکن آج کل جس طرح کے حالات بنے ہوئے ہیں، جس طرح کے دن دہاڑے ڈکیتیاں ہو رہی ہے، وارداتیں ہو رہی ہیں، آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس اس کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ وہ دیکھا جائے تو ایک طرف سے جو 2 ون وے والے آتے نا وہ بھی اپنی طرف سے کلیئر نہیں کرتے. وہ اپنا کوشش لگتے کہ یار وہ آج کل گاڑیوں والے کے پیچھے جاتے. جس گاڑی میں دیکھتے کہ بندہ ہے اس میں بیٹھا ہوا ہے نا، کہ ایک پڑا ہے یہ گاڑی بھی جس میں لیڈیز بیٹھی ہے، 2-4 بندے بیٹھے ہیں، وہاں اس کے پیچھے جاتے ہیں. غریب آدمی کے دوسرے پیچھے نہیں چلتے. ابھی یہ حالات بنے ہوئے ہیں. آج کل وہ پل کے نیچے دیکھتے رہتے کہ کون سی گاڑی سے، کون سی سٹی گاڑی سے آ رہے ہیں گاڑی میں بندے. آج کل ان کو ڈیل بہت کرتے ہیں. غریب آدمی کے ساتھ وہ ڈیل کرنے والا لاج نہیں ابھی. تو کیا کہیں گے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کو اور آئی جی اسلام آباد کو، اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم جس طرح کے وارداتیں ہو رہی ہے، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پیغام تو یہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کرے کہ ہدایت دے کے اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے کہ کوئی بندہ ایسا بیٹھے ان کے سر پہ جو ملک کو چلا سکے، صحیح طرح گائیڈ کر سکے اور اسلام آباد کو ایک سیف سٹی بنا سکے. اسلام آباد میں مطلب امن ہو، لوگ جئیں اور کوئی واردات نہ ہو، مطلب اس طرح کے اقدامات ہو. ابھی پہلے تو یہ شام کے ٹائم جو ہے نا فیملی والے بندے ادھر واک کرنے کے لیے نکل آتے تھے. ابھی وہ بھی نہیں نکلتے ان ڈر کے بعد. پہلے تو چلو ڈوگی لے آتے، باہر نکل آتے، پھر لیتے تھے. یہاں سے ابھی پیٹرول پمپ سے نکلتے ہیں نا، وہ بھی سوچ کے نکلتے ہیں کہ یار جاؤں کہ نہ جائیں. ابھی یہ موٹر سائیکل پہ آتے بندے، پتہ ہی نہیں لگتا ہے، کہتے ہیں بھائی دے دو جو کچھ بھی ہے، نہ دو دوسری بات نہیں کرتے، چل بھائی فائر کر دیتے ہیں. یہ کچھ دنوں پہلے I-8 میں ایک پارک میں ایک لڑکا اور لڑکی واک کر رہے تھے، تو اس کو مطلب موبائل چھیننا، پیسے چھیننا، پرس وغیرہ، تو اس نے نہیں مطلب دینے کی کوشش کی، تو اس کے بعد اس کو فائر کر کے پھر وہ ہاسپٹل لے کے گئے، زخمی ہو گئے. ایک کچھ نہیں کہہ سکتے. ابھی یہ کہ وہ لے تو گئے ہیں، یہ اپنا خالی ٹوٹل پورا کرنے کے لیے. یہ کہ وہ موقع پہ چاہیں نا تو وہ پکڑ بھی سکتے تھے. تو ابھی یہ حالات نہیں ہے کہ یہ پکڑے کیسے. ابھی اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں نے بھی یہ باتیں سنی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ آس پاس سوسائٹیاں آ گئی ہیں، پہلے نہیں تھیں. تو اب طرح طرح کے لوگ آ گئے ہیں. وہ پرانا اسلام آباد نہیں رہا، آبادی بہت زیادہ ہو گئی ہے. تو اس حوالے سے مطلب اب پہلے یہ چیزیں نہیں تھیں اسلام آباد میں، اب ہے کہ بہت زیادہ ہو گئی ہیں یہ. تو
میرے خیال سے جو آس پاس سوسائٹیز اس میں کوئی سیکیورٹی کا کوئی مؤثر لائک بندوبست نہیں ہے اس طرح، تو نہیں پتہ ہوتا کہ کون سے ولیج سے کون سی سوسائٹی میں کون سے کس طرح کے لوگ رہتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ تو پہلے سیکٹرز تھے نارملی، ایف سیکٹر یا یہ ای ہو گیا ڈی ہو گیا، جو باقی ایریاز ہیں نا وہ بس لوگ کچھ ایسے سننے میں آ رہا ہے کہ یہاں پلاننگ کر کے آتے ہیں تو پھر ہاں وارداتیں یہاں پہ ہو جاتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب آبادی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے، پہلے تھی نارملی ایک زمانے میں لائک ہوتی تھی 20-25 ہزار آبادی تھی اسلام آباد کی، اور اب میرے خیال سے کوئی 30-35 لاکھ آبادی ہے، تو باقی آپ خود بہتر سمجھتے ہیں۔ وارداتیں پہلے خاص کر موبائل سنیچنگ کی یہاں پہ ہوتی رہتی تھی، اور خواتین سے پرس چھین لیا یا موبائل کسی سے چھین لیا۔ آج کل جس طرح کے وارداتیں دن دہاڑے ہو رہی ہیں، گاڑیوں کی بھی سامنے آ رہی ہے، موٹر سائیکل کی وارداتیں بھی، بینک ڈکیتیاں جو دن دہاڑے G9 میں ہوئی ہے، G9 میں ہوئی ہے، D12 میں ہوئی ہے، یہ F11 مرکز میں ہوئی ہے، تو یہ نہیں تھی پہلے نہیں تھی۔ اس زمانے میں آبادی بھی کم تھی، سیکیورٹی بھی تھی، تو اب وہ سیکیورٹی نہیں ہے کہ جو ایک کیپٹل کی ہونی چاہیے اس سے۔ تو مین وجہ یہ ہے کہ اسلام آباد اب وہ اسلام آباد نہیں رہا جو کہ تھا، ہوا کئی دن گزر گئے ہیں، لیکن وہ جو ملزمان ہیں وہ ابھی تک نہیں پکڑے ہیں۔ یہاں پہ آپ ناکہ پہ دیکھ رہے ہیں ہر بندے کو، مطلب وہ تفتیش ان سے کر رہے ہیں، پھر چھوڑتے بھی ہیں، کئی موٹر سائیکلوں کو بند بھی کیا۔ تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس یہ جو وارداتیں ہو رہی ہے اس کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ فی الحال جو حالات چل رہے ہیں نا اسلام آباد کی، اس حوالے سے تو میں یہی کہوں گا کہ ناکامی ہے، کیونکہ وہ سیکیورٹی نہیں ہے کہ جو ایک کیپٹل کی ہونی چاہیے، وہ سیکیورٹی نہیں ہے سر۔ لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کی ذمہ داری بھی ریاست کی۔ یہ تو ریاست کا تو اصل کام ہی یہی ہے، نہیں تو لوگ تو ویسے بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں، بچا کیا ہے یہاں پہ۔ تو اس حوالے سے میرے خیال سے گورنمنٹ کو اسپیشلی سیکیورٹی کا کیپٹل میں بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ اب یہ 2-3 سٹیز ہیں مین پاکستان کی، تو وہاں پہ اگر شہری محفوظ نہیں ہے، اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتے، تو پچھلے سال میرے خیال میں 2 سالوں میں تو لگ بھگ کوئی 5 سے 6 لاکھ لوگ چلے گئے ہیں ملک چھوڑ کے، اسی طرح لوگ جا رہے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آبادی بڑھ چکی ہے، اسلام آباد کی بہت زیادہ ہو گئی ہے، آبادی سمجھ نہیں آتی، یہ رش تو مطلب لاہور میں تھا آج سے 10 سال پہلے اتنا رش، اب اسلام آباد میں، تو اب جس حساب سے اتنا یہ شہر بڑھ چکا ہے اس حساب سے سیکیورٹی نہیں ہے، جو کہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ سیکیورٹی پرووائڈ کرے لوگوں کو، عوام کو، اور ایک نارمل انسان بھی اپنی زندگی بھی گزار سکے اور اپنے آپ کو کہیں بھی جا رہا ہو سیکیور محسوس کر سکے۔ تو جہاں تک آپ نے پوچھا ہے حکومت کے حوالے سے، پولیس کے حوالے سے، نہیں، ان کی پروگریس جو ہے نا وہ آپ کہہ لیں کہ زیرو ہے۔ وہ بھی وی آئی پی پروٹوکول میں مصروف ہے زیادہ تر پولیس جو اہلکار۔ پولیس تو آج کل تو اسی کاموں کے لیے رہ گئی ہے، مطلب جس کو بھی دیکھیں بس وہ سیکیورٹی فضول میں اپنے ساتھ لے کے گھوم رہا ہے۔ اور اب آپ دیکھیں E11 میں تھانہ نہیں ہے، D12 میں تھانہ نہیں ہے، اچھا اسی طرح جو باقی سوسائٹیاں ہیں وہاں پہ بھی نہیں ہے تھانے۔ تو یہ سیکیورٹی ایسے آپ اس کو یوں سمجھیں کہ جو پرانے ٹائم میں اگر 1 لاکھ آبادی تھی نا، تو وہی سیکیورٹی، وہی تھانے ابھی تک اسی طریقے سے کام کر رہے ہیں، جو کہ اس طرح نہیں ہو سکتا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سٹی کے حوالے سے نا سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر ہے۔ اسلام آباد میں فارنرز کے حوالے سے بھی سنا ہوگا کہ فارنرز کے ساتھ بھی واقعات ہوئے ہیں۔ فارنرز کے ساتھ بھی واقعات ہوئے ہیں، میرے ساتھ یعنی کہ ہم جدھر ہم ہوتے ہیں ہمارے ساتھ بینک میں یہ واردات ہوئی ہے 5 دن پہلے، پھر یہ ابھی F11 مرکز میں کچھ دن پہلے ہوئی ہے وارداتیں، اب اسی طرح ہر سیکٹر میں یہ ہو رہی ہیں ہر جگہ۔ تو اب یہ دیکھیں نا GT روڈ بھی بن گیا، نہیں پتہ کیا ہے، لیکن وجہ اس کی یہ ہے کہ بہت زیادہ سیکیورٹی سخت کر دینی چاہیے، اور اسپیشلی جو آس پاس سوسائٹیاں جو بنی ہیں اسلام آباد، جو مین جو سیکٹرز ہیں اس کے آس پاس، یہ دیکھیں نا اب ترنول کے جو آس پاس پنڈی ہو گیا، اچھا اب یہ اس طرف کے علاقے ہو گئے، تو وہاں پہ چیک کیا جائے کہ کون آتا ہے کون جاتا ہے،
کون لوگ آ رہے ہیں, کہاں سے آ رہے ہیں, کیا پلاننگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ, کیونکہ لوگ اب یہاں پہ انویسٹرز بھی اپنے آپ کو سیف فیل نہیں سمجھتے, اور زیادہ تر لوگ باہر, کوئی ترکی جا رہا ہے, کوئی دبئی جا رہے ہیں. تو میں خود, ابھی آپ نے مجھ سے یہ باتیں پوچھی, میں راستے میں یہی سوچ رہا تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. یہ بینکوں کے, ہر بینک کے باہر سیکیورٹی پولیس, اتنی پولیس آ چکی ہے. اسلام آباد ایسا نہیں ہوتا تھا. نہیں سر, وہ تو جو لوگ نئے بھی آنا چاہ رہے ہیں تو ان کو میں یہ کہوں گا کہ اسلام آباد اب آپ اسلام آباد کو راول پنڈی سمجھیں یا لاہور کا کوئی ایک پارٹ سمجھیں. اسلام آباد وہ جو تھا وہ نہیں رہا. رضوان صاحب, اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جس طرح کی وارداتیں آج کل اسلام آباد میں ہو رہی ہے, ایک سیف سٹی ہوتا تھا اسلام آباد, تو کیا کہیں گے ان وارداتوں کے حوالے سے؟ یہ ٹوٹل گورنمنٹ کا فیلئر ہے, ایڈمنسٹریشن کا فیلئر ہے. آرڈر اوپر سے آتے ہیں. پہلے 20 سال ہو گئے ہیں, مطلب مجھے اسلام آباد میں 2004 سے میں ادھر رہا ہوں, ہم نے کبھی نہیں دیکھا کوئی بینک لوٹا. فلمی سین ہو رہے ہیں ادھر سارے, اور میں یہ کہنا چاہوں گا یہ ٹوٹل گورنمنٹ کا فیلئر ہے, اور منسٹری انٹیریئر منسٹر جو ہے ہمارے, ان کا فیلئر ہے. اس کی ناکامی ہے. بالکل ناکامی ہے. وہ 0% اپنی جاب پہ فوکس کر رہے ہیں, دوسری چیزوں پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں. تو پہلے ہمیں ٹینشن نہیں ہوتی تھی. ابھی ہمارا یہ ہے کہ ہم بچوں کو پراپر سمجھا کے آئے ہیں. ہمارا ایریا ماشاءاللہ سیکیور ہے, لیکن ابھی ہمیں ادھر بھی ٹرسٹ نہیں ہے. تو اسلام آباد پولیس جس طرح کی اسلام آباد میں وارداتیں ہو رہی ہے, کیا ان کے روکتھام میں مکمل طور پر اسلام آباد پولیس ناکام ہے؟ لوگ وہی ہیں پولیس کے, بس میرا پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ آرڈر اوپر سے آتے ہیں. اگر اوپر سختی ہوگی لیڈرشپ کی طرف سے تو کوئی نیچے, لوگ وہی ہیں کام کرنے والے. دے نیڈ اے موٹیویشن اینڈ دے نیڈ اے پاورفل لیڈر. آن آف دیکھتے رہیں. ہاں جی, G14 میں ہوا کیس, ایون بلو ایریا میں جو کہ موسٹ بزی ایریا ہے, میٹرو اسٹیشن کے پاس, ادھر بھی سنیچنگ کی وارداتیں ہوئی ہیں. اور D12 والی سائڈ پہ تو ویسے ہی ایک سراؤنڈنگ ہے آؤٹ آف دا وے. مجھے جو لگتا ہے نا, ادھر D12 والی سائڈ پہ تھوڑا سختی کرنی چاہیے. موسٹلی کرمنل ادھر سے روٹ آؤٹ ہوتے ہیں. 10 سال سے یہ میرے ساتھ ہیں. شی واز لٹل بٹ وریڈ, کیونکہ ابھی ہمارے مطلب ایک فیملی کا ہے پورا سیٹ اپ, تو شی از آلسو لٹل بٹ وریڈ. اور میں بھی مطلب پہلے یہ تھا کہ مجھے اتنی نہیں ہوتی تھی, لیکن دن میں اب میں 2 بار فون کر کے پتہ کرتا ہوں گھر میں حالات ٹھیک ہیں کہ نہیں. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جس طرح کی اسلام آباد میں آج کل وارداتیں ہو رہی ہے, تو اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ نہ کوئی قانون تو ہے لیکن اس کی پاسداری نہیں ہے. نہ عوام کرتے ہیں نہ کرانے والے کرتے ہیں. Nobody is having any lessons from the government. They have lessons or not, you don't know. ٹھیک ہے سر, یہ سارے. اور پھر میرے نبی نے کہا کہ غربت کفر کے نزدیک لے جاتی ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ یہاں غربت ہے, اور قرآن اور سنت کا قانون نہیں ہے. جب تک یہ نہیں ہوتا کسی کی حالت نہیں بدلے گی. یہ سب فضول ہے. تو کیا کہیں گے اسلام آباد میں جس وقت بھی ہو, مطلب رات کے وقت, آپ اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں؟ اب اس وقت تک چونکہ نہیں, لیکن جی محفوظ سمجھنا یا نہ سمجھنا اور ایک بات ہے. لیکن جس کو جہاں کہیں بھی داؤ لگتا ہے, موبائل میرے 2-3 گئے چھین لیتے ہیں, جب داؤ لگتا ہے تو کر لیتے ہیں, ادروائز اٹس آل رائٹ. اسلام آباد پولیس جس طرح کے وارداتیں ہو رہی ہے, کیا آپ کے خیال میں یہ ان کی روکتھام میں مکمل طور پر ناکام ہے یا نہیں؟ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا اس پر. آئی کیپ مائی کامنٹس ریزروڈ. یہ کوئی بات ڈکی چھپی نہیں ہے. دیکھیں جی, میرے کہنے سے کوئی نہیں ہوتا. ہر چیز سامنے سمارٹ ہے. ٹھیک ہے جی, کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے یہاں. ٹھیک ہے, لیکن ہم کان کو یوں نہیں پکڑتے, ایسے پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, وما علینا الا البلاغ. آئی جی اسلام آباد اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کو اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ بس جی پیغام یہی ہے کہ اگر ان کو فرصت ملے تو اس پر عمل کریں. بٹ دے ڈونٹ ہیو سو مینی ادر تھنگس اوور اینڈ ابو دس. یہ بہت مشکل ہے سر, یہ بہت مشکل ہے. کرنا تو چاہیے, شہریوں کی جان و مال کے تحفظ کی ذمہ داری. یہاں دیکھیں جی, میں آئی ہیو پلیڈ مائی اننگس, میں کھیل چکا ہوں. ٹھیک ہے جی, ناؤ آئی ایم ویٹنگ فار دا نیکسٹ ورڈ, بٹ ویری ڈس اپوائنٹڈ. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم وارداتوں کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ سنتے ہیں, سن کے بڑا دکھ ہوتا ہے. یہ سیف سٹی تھا پہلے, اور سیف سٹی ہونا چاہیے اس کو.
कैपिटल है हमारे मुल्क का, ये दारुल खिलाफा है, तो इस पे काबू पाना चाहिए क्राइम पे। इस जो है ना, ये बहुत माहौल ख़राब होता जा रहा है इस शहर का। जिस तरह के यहाँ पे कैमरेज लगाए गए थे और फिर सेफ सिटी का भी नाम दिया गया था, और फिर आजकल रोज़ाना के बुनियाद पर जिस तरह की वारदातें रिपोर्ट हो रही है, अभी भी एक बंदे का गला काट दिए बाराकों में, 70 साल बुजुर्ग था। तो क्या कहेंगे, इस्लामाबाद पुलिस जिस तरह की वारदातें हो रही है, इसकी रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? इस्लामाबाद पुलिस का जो है वो तो अपनी ड्यूटी पे मामूर है, उस पे तो हम मुतमईन हैं, क्योंकि आए रोज़ उनको नए नए जो हैं सामना करना पड़ता है। कभी कोई एहतजाज आ रहा है, कभी जुलूस आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, उसका भी सामना होता है, क्योंकि दारुल खिलाफा है। जिसको भी कोई मसला हो तो इस्लामाबाद की तरफ ही रुख करता है, वो तो ड्यूटी दे रही है। और अगर उनका ध्यान उस तरफ से हट जाए और पूरा मुकम्मल सिटी पे हो जाए तो फिर इंशाल्लाह ये क्राइम भी ख़त्म हो सकते हैं। बिल्कुल कोशिश करनी चाहिए, और लोगों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ भी रियासत की ज़िम्मेदारी है, पुलिस की यही ड्यूटी है, और करना भी चाहिए लोगों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़। बेशक हाँ, ऐसा ही है। तो आप इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम रेशो के हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब और IG इस्लामाबाद को क्या पैगाम देना चाहेंगे? पैगाम मैं यही देना चाहूँगा कि ज़रा ये आपस की जो लड़ाइयाँ हैं उससे हट के अपने मुल्क की, अपने अवाम की सोचें कि इनको क्या तकलीफ़ है, उन तकलीफ़ को दूर करने की कोशिश करें। हमने इसी उम्मीद पे इनको जो है आगे लाया था और वोट दिए थे, तो उस पे ध्यान देना चाहिए कि मतलब इस्लामाबाद में हम पुरअमन ज़िंदगी गुजारेंगे, कारोबार करेंगे, चाहे जिस वक्त भी घर से निकले ये खौफ ना हो कि मेरे साथ रास्ते में यही होगा। जी बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। सेफ सिटी ये इसको कहते थे, अब तो ये कराची जैसा माहौल बनता जा रहा है, जैसे पहले किसी ज़माने में कराची हुआ करता था। इस पे काबू पाना चाहिए सबको मिल के। इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम की जिस तरह वारदातें हो रही है, क्या कहेंगे आप इनके हवाले से? जी सर, पहले तो कराची में सुना था बहुत दिन दिहाड़े लूट मार होती थी, अब इस्लामाबाद में भी यही हो रहा है, कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। दिन दिहाड़े मार कुट हो रही है, सब कुछ हो, डकैती हो रही है, मार पीट हो रही है, कत्ल सरेआम हो रहे हैं, कोई भी कुछ भी नहीं कर रहा। ये हमारी गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए। कई दिन गुजर गए, इस्लामाबाद में G9 में आपने बैंक डकैती का सुना होगा, लेकिन वो मुलजिमान अब तक नहीं पकड़े गए। नहीं पकड़े गए। क्या आजकल रात के वक्त जिस वक्त भी हो आप अपने आप को इस्लामाबाद में महफूज समझते हैं? नहीं जी नहीं, अभी तो हम शाम से पहले ही घर चले जाते हैं। कुछ भी हो सकता है भाई साहब, अभी ये जो है ना, कोई भी आदमी महफूज नहीं है, बस कुछ भी हो सकता है किसी टाइम भी। बिल्कुल, फॉरेनर्स के साथ इस्लामाबाद में वारदातें हुई है, बाकी जिस तरह के वारदातें कुछ दिनों में इस्लामाबाद में रिपोर्ट हुई है, तो क्या आपके ख्याल में इस्लामाबाद पुलिस ये जो वारदातें हो रही है इसकी रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? जी नाकाम है, जब मुस्लिम पकड़े ही नहीं गए तो फिर नाकाम है ना। इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम रेशो के हवाले से क्या कहेंगे आप? यही कि यहाँ पे बहुत दरअसल गलत चीज़ें हो रही हैं, लोगों के मोबाइल छीन के जा रहे हैं, पर्स छीन के जा रहे हैं, ठीक है, और पुलिस हमारी जो है वो तवज्जो दे रही है लेकिन इतना नहीं दे रही, ठीक है। लोगों के घरों में दिन को चोरियाँ हो जाती जा रही हैं, ठीक है, और इसलिए ये पाकिस्तान ही अब कराची बन गया हमारा। इस्लामाबाद में जिस तरह के मतलब एक सेफ सिटी समझा जाता था कि यहाँ पे मतलब यह शहर पुरअमन है, तो अगर इसमें इस तरह के वारदातें हो रही है तो बाकी शहरों में क्या नहीं होगा। तो क्या आपके ख्याल में इस्लामाबाद पुलिस ये जो वारदातें हो रही है इसकी रोकथाम में मुकम्मल तौर पर नाकाम है? मुझे नहीं लगता, दरअसल ये कामयाब भी हैं और नाकाम भी हैं, ठीक है। दरअसल दिन को चोरियाँ हो जाती हैं, इनको फ़ोन करते हैं 3-3 घंटे बाद पहुँचते हैं, ठीक है, और दरअसल मसला ये है कि इनको फ़ौरन पहुँचना चाहिए जहाँ पर भी मसला, क्विक रिस्पांस होना चाहिए। जी, ये अपनी वो ड्यूटी सही तरीके से नहीं कर रहे, बस इतना सी। तो आप इस्लामाबाद में बढ़ते हुए क्राइम के हवाले से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब और IG इस्लामाबाद को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं यही कहना चाहता हूँ कि अपनी पुलिस और फ़ौज को कि हमारे साथ तामन करें, ठीक है, जहाँ भी कोई मसला हो फौरी ये पहुँचें, ठीक है, और उनका मसला हल करें। आप भी रात को निकलते घर से बाहर अपने आप को महफूज समझते? आजकल जिस तरह के हालात इस्लामाबाद में बने हुए हैं। नहीं, मैं रात को नहीं निकलता, लेकिन निकलने से पहले सोचता ज़रूर हूँ कि ये मामलात हो रहे हैं, तो इसलिए डर लगता है, नहीं निकलते, हम रात को नहीं निकलते, ठीक है, दिन को जाते हैं अपना काम करके फिर वापस आ जाते हैं। कराची में या कुछ इस तरह के बाकी शहरों में जब घर से कोई निकलता है तो मोबाइल पर्स वगैरह सब कुछ घर छोड़ के निकलते हैं, इस्लामाबाद में मतलब यही आगे होता है, मतलब होने जा रहा है? जी होने जा रहा है, अभी थोड़े दिन इस्लामाबाद के सारा कुछ ये कराची की तरह ये हो रहा है, ठीक है, दिन को बैग चोरी हो रहा है, मोबाइल लेके भाग रहे हैं, ठीक है, किसी की कोई तवज्जो नहीं है,
ہمارے یہی وزیر داخلہ سے اور وہ ہمارے جو بھی ہیں آئی جی ہے ان سے درخواست ہے کہ اپنی پولیس فوج کو کہ ہمارے اوپر توجہ کرنے کی اللہ سیکورٹی سخت کرے اقدامات اٹھائیں. جی. اسلام آباد میں کرائم کے بڑھتے ہوئے وارداتوں کے حوالے سے کیا کہیں گے اور آپ سے ابھی کیا پوچھا ہے؟ سر واردات جو ہوا ہے وہ تو اچھا نہیں ہوا اور یہ بری بات ہے اگر واردات ہو. مطلب پولیس کو کنٹرول کرنا چاہیے. بالکل ظاہری بات ہے کنٹرول کرنا چاہیے. کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس جو کرائم کے بڑھتے ہوئے واردات ہے اس کے کنٹرول میں ناکام ہے؟ نہیں سر یہ تو نہیں ہو سکتا اور یہ 2-3 دنوں سے ہم دیکھتے ہیں تو اچھے خاصی مطلب سختی کی ہوئے ہے اور آج تو کافی زیادہ ہی لگ رہا ہے. ہم وارداتوں کے بعد سختی پھر فائدہ تو مطلب اس کا نہیں لگتا کہ اس کا لوگوں کو شہریوں کو فائدہ ہو. مطلب اس سے پہلے بھی سیکورٹی سخت کر دینی چاہیے تھی. سر پہلے بھی سخت ہے یہاں پہ تو ناکہ ڈیلی ہوتی ہے اور لگی ہوتی ہے یا مرگلہ پہ ہوتی ہے یا اس روڈ پہ ہوتی ہے. جس طرح کے آئے روز اسلام آباد میں وارداتیں ہو رہی ہے روک تھام ضروری ہے. جی سر ظاہری بات ہے روک تھام جو ضروری ہے کیونکہ وارداتوں سے بچ جائے. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جیسے کہ اسلام آباد میں کچھ عرصے میں کچھ ہفتوں میں کرائمز بڑھ رہے ہیں تو حکومت کو اس کے خلاف سخت ایکشن لینا چاہیے اور سیکورٹی بڑھانی چاہیے اور عوام کی تحفظ کے لیے کام کرنا چاہیے. بالکل عوام کی تحفظ ضروری ہے. جو پولیس والے تنخواہیں لیتے ہیں تو عوام کی جان و مال کی تحفظ کی تنخواہ لیتے ہیں. تو کیا کہیں گے اسلام آباد پولیس جس طرح کے وارداتیں اسلام آباد میں ہو رہی ہے کیا آپ کے خیال میں اس کے روک تھام میں یہ مکمل طور پر ناکام ہے؟ بالکل ایسا ہی ہے. کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ جو کرمنلز ہیں وہ ان کے ہاتھ نہیں آ رہے ہیں جس کی وجہ سے کرائمز دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. تو ہماری تو ریکویسٹ ہے کہ جو کرائمز ہو رہے ہیں اس پہ سخت ایکشن لیا جائے اور مجرمان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے. بالکل سزا جب ملے گی تو وارداتیں بھی کم ہوگی اور اس طرح کے مطلب مختلف جگہوں پہ ابھی جو ناکے لگائے گئے ہیں یہ اگر پہلے سے ہوتے تو لوگ بھی محفوظ ہوتے. اسلام آباد بھی ایک پرامن شہر ہوتا. تو اسلام آباد میں وارداتوں کے حوالے سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب اور ساتھ ساتھ آئی جی اسلام آباد کو آپ پیغام کیا دینا چاہیں گے؟ آئی جی صاحب سے میری ریکویسٹ ہے اور محسن نقوی صاحب سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ اس پہ سخت کام کیا جائے کیونکہ ابھی جیسی وارداتیں بڑھی ہیں آپ نے سیکورٹی بڑھا دی ہے تو یہ اگر پہلے یہ ہوتا تو کبھی بھی نہیں یہ وارداتیں ہوتی. اسلام آباد جو ہے پاکستان کا دارالحکومت ہے. دارالحکومت میں اگر عوام جو ہے وہ سیف نہیں ہے تو بقایا شہر جو ہیں وہاں پہ عوام بھی نہیں سیف ہوگی. تو ان سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس پہ سخت ایکشن لیں. مہربانی ہوگی ان کی. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم وارداتوں کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی پچھلے کافی دنوں سے اسلام آباد میں کرائم کی شرح میں بہت زیادہ اضافہ ہوا ہے جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹ کافی زیادہ پریشان ہیں اور لیٹ نائٹ اب اسٹوڈنٹس باہر نکل سکتے ہیں اور جیسا کہ I-8 اور دوسرے G9 سیکٹرز میں بہت زیادہ کرائم ریٹ بڑھ گیا ہے جس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس خوفزدہ ہے اور حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ اس پر کیسے کنٹرول کیا جائے اور CCTV کی کوالٹی کو معیار کو بہتر بنانا چاہیے جس کی وجہ سے یہ گینگ وغیرہ کو ڈیٹیکٹ کرے گے اور پھر ہم ان پر آپریشن اسٹارٹ کریں گے جس کی وجہ سے کرائم کی شرح میں کم ہوگا. اسلام آباد میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں؟ میرے خیال سے ابھی تک تو جس سیکٹر میں میں رہ رہا ہوں میں F10 میں رہ رہا ہوں یہاں تو کرائم ریٹ میرے خیال سے کم ہے اور یہاں میں اپنے آپ کو محفوظ سمجھ رہا ہوں. اور یہ دوسرے سیکٹرز میں نے سنا ہے اور نیوز وغیرہ وائرل ہو رہی ہے کہ وہاں پہ کرائم کچھ زیادہ ہو گیا ہے. تو کیا آپ کے خیال میں اسلام آباد پولیس یہ جو وارداتیں ہو رہی ہے ان کی روک تھام میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ فی الحال تو میرے خیال سے ناکام ہے لیکن اگر وہ اپنے آپریشنز کو زیادہ اسٹرکٹ کرے تو ان پہ کام کر سکتے ہو. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم وارداتوں کے حوالے سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب اور آئی جی اسلام آباد کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میرے خیال سے جو محسن نقوی ہے وہ تو بہت اچھا اپنا کام کر رہے ہیں. وہ اپنی ہر ڈیوٹی کو سر انجام دے رہے ہیں اور دوسری پولیٹیشین پارٹیز کو بھی چاہیے کہ اسلام آباد میں امن و امان قائم رکھنا چاہیے. جیسا کہ میں نے گھر سے آنا تھا تو میرے اتنا ضروری پیپر تھا وہ یہ PTI کی وجہ سے اور یہ جو پیچھے روڈ بلاکنگ ہوئی تھی ان کی وجہ سے وہ میرا پیپر سکپ ہو گیا جس کی وجہ سے مجھے کافی مشکلات پیش کرنی آئی. لیکن میرا بہت قیمتی پیپر تھا ECC کا میرا 30,000 روپये ضائع ہو گیا اس میں. واردات کی گی اسلام آباد کے مختلف اخلاقانی کی گی بینک ڈکیتی بستاسو مطلب اوریدلی خلکو نا نیوز بده کتلی سره نظر لري نو پدې باندې هغه پکار دي حکومت لا پکار دي تنظیمي وکړي
او دې کسانو باقاعده دغه وکړي مطلب گرفتاری کی سزا کې لټونو کې سزا وکړي خو سزا نشته ځان محفوظ غني ها نن سبا چې کوم حالات جوړ شوي دي نه محفوظ نه محفوظ نه یې نه بالکل ها نو اسلام آباد پولیس چې کوم دغه واردات کیږي ستاسو په خیال باندې د دې پروګرام کې مکمله توګه ناکامه دي ها بالکل دوی چې دوی وغواړي یوه ورځ به دا غلا ونه شي دا نه ونته اسلام آباد دوی راغله نشي نیولی ها د سعودي څونه ملتې څوک خو دې چا نه ماچس پټ کړي او د اسلام آباد د مشرق سټیشن په اسلام آباد کې راځي مهرباني لپاره څه هم وکړي مطلب دلته تاسو هم غواړئ چې مشرق ټي وي چینل په کابل راشي په کابل نه راځي نه راځي په کیبل نه راځي بس دا ستاسو میسج به مونږ چې کوم بوست دی هغې ته به رسوو پراپر به په فون باندې هم ورته وایو نو د نه علاوه چې کوم اسلام آباد کې دغه کرائم ریشو ده نو تاسو وفاقي وزیر داخله محسن نقوی صاحب اور آئی جی اسلام آباد ته پیغام څه لرئ د روکتام په حواله باندې نقوی صاحب کو میرا یہ پیغام ہے مہربانی کر ان کو کنٹرول کرو یہ بڑا پرامن شہر تھا اور اس کے حالات اس طرح بن گیا تو پھر ادھر کیسے لوگ آئے گا ہمارا ہم منڈی میں رہتے ہیں ہمارے منڈی میں کم از کم بڑے ڈاکے ہوا کبھی تو کچھ پتہ نہیں لگتا اسلام آباد کې چې کوم کرائم ریشو ده ډېره زیاته مطلب زیاته شوې ده ستاسو نظر څه دی آل اوور پاکستان زیاته شوي خو اسلام آباد دا لږ تشویشناک خبره ځکه چې دلته مخکې داسې دغه نه و که نه نو بهرحال دغه خو په ګورنمنټ باندې راځي چې یاره ذمهواري خو هم د دی ده چې دغه وشي نو بس موږ دغه ویلو چې ګورنمنټ د لغونتې اصل کې صرف دا ګورنمنټ نه دا زه ډېره مودې داسې وینم چې هغه چې کوم مخکې به یو مجسټریټ یو پاور و که نه هغه به دا مهنګایي والا بس چاپې به یې والې یا څه یو ریټ آف دی ګورنمنټ به ښکارېدو اوس دا ډېره موده شو آلموسټ تقریبا 10-12-15 سال داسې زه وینم چې هسې څه ګپ غوندې جوړ دی دې ملک نه که نه ریټ نشته نشته ریټ آف دی ګورنمنټ نشته زما په خیال دا ریټ آف دی ګورنمنټ چې کله راغو کله دا کسان ونیول د نور دپاره مثال کېښودو نو بیا به انشاءالله ملک کې حالات ښه طرف ته لاړ شي اسلام آباد به سیف سیټي ګڼلی شوه مطلب چې یو سیف سیټي ده نو اوس موجوده صورتحال کې تاسو هم خپل ځان دلته کې محفوظ ګڼئ ګوره چې نسبتا د نورو ملکونو چې کوم ښارونه دي نو هغې په نسبت خو اوس هم نو ډاوټ چې اسلام آباد ډېر ښه او بختور ځای دی ډېر ښه ځای دی که نه خو دا ډېره عجیبه خبره ده چې یاره اسلام آباد کې کرایمز شروع شوي دي کنې دا ډېر پرامن ځای و لکه تاسو دا دې پارک کیږئ که نه نو دلته به زیاتتر فیملیز ګورئ تاسو خو مجال دی که څوک داسې برم ګوري نو دا یو د دې ځای کلچر دی که نه یو ښه دغه دی دا اسلام آباد پولیس د ستاسو په خیال باندې چې کوم دغه واردات کیږي د دې پروګرام کې دوی په مکمله توګه ناکامه دي ناکامه خو ورته نشو ویلی لکه خو هغه شان دغه نشته څنګه چې ما تاسو ته مخکې دی وکړه دا ما خپله یو ځل تپوس کړو پولیس والانه چې ما یاره موږ به کله اسلام آباد کې نه اوسېدو لکه نوښار کې به اوسېدو نو چې موږ به راغو نو موږ به ډېر یېرېدو چې اوس به مو لایسنس دپاره ودروي یا اوس به مو څه وکړي که نه اوس خو دا خبرې شته نه نو هغه ماته دا وویل چې یاره مخکې به د شمار یو څو گاړي وو په د اسلام آباد کې موږ به یو پېژندو ډېر شریفانان خلک وو اوس په لکونو خلک راغل نو اوس دا زمونږ د دغه نه بار دی لکه هغه ماته صفا وي ما چې روان وم هغه ته مې دغه ورکولو دا لفټ مې ورکولو داسې نو کیدای شي دا وجه م وي چې یاره او آبادي یې سوا شوې ده انتهایي زیاته شوه اسلام آباد کې دومره آبادي نه وه او آبادي نه سنس داسې چې مونږ خلک راغو که نه مونږ چې کوم د فاټا ماټا کې دا یا وزیر حالات سکیورټي یا سوات یا څه نو د هغې نه دلته راغو نو چې دلته راغو نو ژوند دې ولیدو نو چې ژوند دې ولیدو نو هغه څوک لیوني خو نه چې واپس اوس هغه جګړو ته ځي غوبلو ته ځي نو دلته خو لایف شته که نه دا اوس هلته کې ته داسې انګریزان لیدی شي دا ګوره وختي هسې ما هم تقریبا یو 15 ولیدل که نه لکه چې خپل اکسرسایز کوي خپل کار کې کار دی نو دا یو ډېر غټ دغه دی چې دلته څوک د چا کار کې کار نه ساتي بس خپلوا کوي او ورزش په کار هم دی او د نه علاوه چې کوم اسلام آباد کې دا کرایم ریشو ده نو تاسو وفاقي وزیر داخله محسن نقوي صاحب ته او آی جي اسلام آباد ته د دې کنټرول په حواله سره پیغام څه لرئ ډېر سمپل فارموله ده چې لکه کار ته خپل کار ته د کار وي ما چې څنګه تاسو ته سټارټ کې ووي که نه مونږ زه خپله نوشهره کینټ کې لوی شوی یم نو هلته کې یو میجسټریټ دغه دی د میجسټریټ ته دوباره دا پاور ورکړي چې یاره تا سره اختیار شته او په هغه د چیک ساتي
نو آی تھنک چې ودین ایر به تاسو ته چینجز وښکاري چې یاره دا چینجز ملک کې به چینجز راشي خو صرف مسله دا ده چې اختیار نشته ورسره. بس اختیار داسې دی که نه که تک ټلیفون به وشي چې یاره دی زما سړی ونیولو دی پرېږده او یا څه بیا یې بدل کړي یا څه. ما اختیار مطلب دا وي که نه چې هغه فل فلیج کې هغه اتھارټي شي چې هغه خپل لکه د بار ملکونو کې تاسو به هم تلي زم راځم هلته چې کوم د پولیس رپورټ یا د دغه رپورټ هغه بس هغه وي هغې کې بیا دا نه چې یاره فلاني او ډنګړی هغه یو ډېر اتھنټک دغه وي. دلته زموږ ټول نه غټ کوېسچن مارک وړو بیا دلته ولګي چې یاره دا راپورټ چې کوم دی نو دا به دی پیسې اخیستي یا داسې یا داسې یا داسې. نو بس الله دې خیر وکړي کیسه خو مو داسې ډېره ښه نه ده خو امید به ساتو مونږ مسلمانان یو مونږ سره بله لاره نشته امید نه بغیر. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم ریشو کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی بینگ اے پاکستانی اور ایک کیپٹل میں رہتے ہوئے تو اس ٹائپ کے جتنے بھی معاملات ہیں انتہائی خطرناک ہیں. تو ایک کیپٹل میں اور کسی بھی ملک کا کیپٹل ہو اور وہاں پر جب اس ٹائپ کے جرم ہوں گے تو وہ کسی بھی ملک کا شہری اور اپنے اگر شہری آپ کا تحفظ کا ان کو شکار اگر ہو جائیں گے تو یہ کسی کے لیے بھی اچھی خبر تو نہیں اور نہ ہی آپ کے ملک کے لیے بہتر ہے. تو اس کے لیے تو جتنے بھی اقدامات گورنمنٹ کو کرنے چاہیے تو ضرور ہیں کہ کیپٹل میں رہتے ہوئے اگر آپ اپنے آپ کو انسیکیور فیل کریں تو یہ تو آپ باہر سے کون لوگ آپ کے پاس آئیں گے. سیف سٹی سمجھا جاتا تھا. بالکل. تو اگر آپ کا کیپٹل وہ اگر سیف نہیں ہوگا تو پھر باہر اور کون بندہ ہمارے پاس آئے گا. بالکل یہاں کے مطلب پاکستانیوں کے ساتھ تو وارداتیں بہت ہی رہتی ہے لیکن فارنر بھی محفوظ نہیں ہے. ایسا ہی ہے اور یہ آپ کے ملک کی بدنامی کا بھی باعث ہے. پھر اس سے علاوہ آپ کے ملک میں کوئی ٹورزم نہیں آئے گا انٹرنیشنل لوگ نہیں آئے گا تو آپ کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں اس چیز کا آف کورس نگیٹو افیکٹس جائیں گے تو بدنامی الگ سے ہے. بالکل اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم کی وارداتوں کی روک تھام میں اسلام آباد پولیس آپ کے خیال میں مکمل طور پر ناکام ہے؟ ایگزیکٹلی بالکل 110%. اور اگر آپ مجھے اجازت دیں تو ہماری جو اس ٹائپ کی انتظامیہ ہے جس میں پولیس بھی ہے یا دیگر ادارے بھی ہیں تو وہ میرے خیال میں ان انتظامی معاملات کو چھوڑ کر کسی ایک اسپیسیفک پارٹی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ ان کو اٹھانا ان کو پکڑ دکڑ ہمارے پاکستانیوں کو ہی پکڑنا ہے. بٹ جو ان کا مین قانونی کام ہے جو ان کی ذمہ داری ہیں وہ ان میں میرے خیال میں بالکل پوری طرح سے ناکام ہوئے ہیں. بالکل تحفظ پہ مطلب ان کو توجہ دینا چاہیے. ہر شہری کی جان و مال کی تحفظ کی ذمہ داری بھی ریاست کی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. ہر ایک دیکھیں جو آپ کی ریاست ہے یا آپ کے لوگ ہیں وہ آپ کی جتنی بھی اس ٹائپ کی فورسز ہیں جن میں پولیس ہے یا دیگر ادارے ہیں تو وہ ان کو اپنا محافظ سمجھتی ہے. جبکہ انفارچونیٹلی ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ باہر اپنی فورسز کو اپنا محافظ سمجھنے کے بجائے بلکہ الٹا ان سے ڈرتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں میرے خیال میں ہمارے ملک کو بھی ہمارے لوگوں کو بھی اور ہمارے اداروں کو بھی سوچنی چاہیے اور ان کو اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے اور اس کے اوپر سوچ سمجھ کر یہ فیصلے کرنے چاہیے کہ آپ نے اگر اپنی عوام کے آپ محافظ ہیں تو پھر اس کے لیے آپ عملی اقدامات کیا کر رہے ہیں. جیسے فارنرز میں آپ دیکھ لیں فارن میں اگر جائیں تو آپ وہاں کی جیسے بھی اس ٹائپ کے ادارے ہیں تو وہاں پر لوگ ان کو اپنا محافظ سمجھتے ہیں اپنا دوست سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس جائیں. تو یہاں پر تو خدا نہ خواستہ کوئی انسیڈنٹ ہو جائے تو لوگ ان کے پاس جانے سے ڈرتے ہیں کہ یار ان کے ہتھے نہ لگو باقی جو بھی ہو جائے. تو اس کے اوپر میرے خیال میں گورنمنٹ کو اقدامات کرنے چاہیے. اسلام آباد میں بڑھتے ہوئے کرائم کے حوالے سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب اور آئی جی اسلام آباد کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیں سر میرا تو یہی پیغام ہے ان کے لیے بھی اور دیگر جتنے بھی ادارے ہیں ان کے لیے یہی کہ حتی الامکان کوشش کریں کہ جو آپ کے جتنے بھی ادارے ہیں جو ذمہ دار رسپانسیبل پرسنز ہیں ان کو اپنے شہریوں کے تحفظ کے لیے جیسے ریسنٹ یہ بینکوں کی ڈکیتیاں ہوئی ہیں لوگ مارے جاتے ہیں ان چیزوں سے بچنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے جہاں پر آپ کا شہری بھی اور باہر سے آئے ہوئے لوگ بھی پراپر اپنے آپ کو محفوظ سمجھیں. تو اگر آپ اپنے آپ کو کسی بھی کیپٹل میں محفوظ نہیں سمجھیں گے تو پھر باقی جو آپ کے شہر ہیں تو ان کا تو پھر برا ہی حال ہے. اللہ ہی حافظ ہوگا. میں جس طرح کے آج کل کے حالات بنے ہوئے جس طرح کے وارداتیں ہو رہی ہے تو کیا آپ اپنے آپ کو مطلب محفوظ سمجھتے ہیں؟ آف کورس نہیں کبھی بھی نہیں. دیکھیں اب حالات یہ ہیں کہ کیپٹل میں شام 6-7 کے بعد باہر نکلتے ہوئے اپنے آپ کو آپ انسیکیور فیل کرتے ہیں جیسے کسی دور میں خدا نخواستہ کراچی کو سمجھا جاتا تھا. تو اگر کیپٹل میں یہ وارداتیں ہوں گی تو آف کورس یہ آپ کے لیے آپ کے ملک کے لیے کسی بھی طرح سے یہ بہتر شگون اور اچھی بات نہیں ہے. اسلام آباد کې چې کوم کرایم ریشو ده ډېره سوا شوې ده روزانه په بنیاد باندې واردات ریپورټ کیږي ستاسو نظر څه دی؟ یاره مونږ خو یو چې د امن پکار دی خو به دا مخکې مونږ 20 سال نه اسلام آباد کې اوسېږو خو داسې صورتحال مو نه دی کتلی. دا مین وجه بېروزګاري ده څه دغه دی نو ګورنمنټ ته دې باره کې څه دغه پکار دی چې اسلام آباد خو کیپټل دی نو د دې لکه ایکسټرا دغه هلته فارنرز دي دغه یي لکه او فیملیز دي دغه یي نو بس گورنمنٹ ته دا التجا ده چې یاره تاسو دې باره کې څه سیریس سټپس والی
ځکه چې موږ هم فیملی والا یو او وریز وي لکه کاروباري دغه یو موږ خپله کاروبار کوو نو پکار ده چې دا لږ کنټرول کړي خو مین وجه دا بېروزګاري ده بدامني ده مهنګایي ده نو ګورنمنټ ته دا خواست دی چې دې باره کې څه ایکشن والي دغه جي لکه خلک د مجبورۍ د وجې نه هم داسې واردات کوي نه ده څوک خپلې خوښې نه خو نه کوي نو څه ایشوز وي څه دغه وي نو هغې د وجې چې کوم دی نو دغه کېږي اسلامآباد به سیف سیټي وه خو اوس چې کوم حالات جوړ شوي دي لکه سیف سیټي نشي ورته ویلی فارنرز هم دلته محفوظ نه دي پاکستانیان خو آلریډي واقعیت ستاسو مخامخ او جی بالکل جی بالکل نو دا لږ الارمنګ سچویشن دی دا اوس پرون هم د دوه ورځې مخکې یو څه بینکونو باندې نو دی نه خو بالکل د کراچۍ والا جوړېږي او ټول خلک مونږ خو امن دپاره دلته راغلي یو خپل کلي مو پرېښي دي نو بس امید ساتو چې بینک وال واقعه په جناین کې مخې ته راغلې وه 10-11 بج کر ټایم باندې چې کوم کسو سیده چې کوم د کیش وین وي د بینک والا هغې نه چې څنګه پیسې راواخیستې روانو ویډیو کې ښکاري بقاعده نو اچھا بینک ته نوتلی نه وي په فوټپات باندې کس فایرینګ په وکړي ویولي نو هغه شاپر والی په هغې نه پس کلاشنکوف داسې اوچت کې روان شي نو مطلب لکه دومره دن دهاړې داسې واقعیت کېږي ستاسو په خیال باندې اسلام آباد پولیس د دې وارداتو په روکتام کې په مکمله توګه ناکامه دي یاره فلحال خو لکه داسې ښکاري لکه حالانکه مخکې خو به دی ښه ډېر ښه دغه و پرامن شهر و خو اوس پکار ده چې وکړي لکه دغه کېږي امید خو ساتو چې لکه امید باندې دنیا قایمه ده نو انشاءالله دغه خو به کېږي ظاهره هغوی هم نه غواړي دا هم چاته ریسپانسیبل دي چا دغه یي لکه نو امید ساتو چې ګورنمنټ به دې باره کې د سیریس ایکشن اخلي جي بالکل اقدامات پکار دي د خلکو تحفظ د جان او مال د ریاست ذمہواری ده نو تاسو چې کوم اسلام آباد کې دا کرایم وارداتي وفاقي وزیر داخله محسن نقوي صاحب او ورسره آی جي اسلام آباد ته پیغام څه لرئ یاره مونږ خو بس دا پیغام ورکوو چې تاسو لږ دې ته ټایم ورکړئ نور هم هغې ډېر ایشوز دي لکه بیزي دغه یي لکه ټول دغه دی خو لکه دا ګوره چې دا خبرې کېږي نو بیا انویسټر هم نه راځي مونږ خپله انویسټمنټ کوو نو انویسټر هم نه راځي او دا مطلب دنیا کې یو غلط امیج ځي جي لکه نو دا چې کیپیټل خو پکار دی چې لکه کرایم فری وي جي لکه بالکل نو هوپفلی انشاءالله چې دا دغه وشو نو امید ساتو چې په امید دنیا قایمه ده جي اسلام آباد کې چې کوم کرایم ریشو ده ډېره سیوا شوې ده ستاسو نظر څه دی ډېر وجوهات به دې کې کېدلی شي اول خو دې ته مونږ کتلی شو چې یار دا کرایم ولې زیات شو دلته بیا مونږ ګورو چې یاره د کم لا انفورسمنټ زمونږ ایجنسیز دي هغوی په دې کې رول څه دی پراسیکیوشن په دې کې رول څه دی زمونږ عدالتونه څنګه کار کوي زه خو زیات الزام چې ورکوم هغه پولیس ته ورکوم اسلام آباد به سیف سیټي ګڼلی شوه چې دلته مطلب یو پرامن ماحول دی خلک ځان محفوظ ګڼي موجوده چې کوم حالات جوړ شوي دي نو تاسو هم خپل ځان محفوظ ګڼئ بالکل نه دلته هر وخت ته دا خطره وي که ته پارک ته ځې که ته واک کوې چې ما نه موبایل څوک نیولی شي ما باندې څوک فایر کولی شي ما نه پرس هم څوک اخیستلی شي داسې ډېر انسیډنټ شوي دي اسلام آباد چې کوم سیټل ایریاز دي کوم سیکټرز دي ایون په دې کې بیا چې لاړ شي هلته ته فون وکړې 15 باندې پولیس راځي او لاړو کس رالو ایون ګاډي ستا محفوظ نه دی ګاډي ستا ولاړي خلک راشي دلته لږ یو شي ته به مونږ اسلام آباد پولیس ته کریډټ ورکوو د ګاډو چې کوم کار لفټر وو هغوی هغوی لږ کنټرول کړي دي نن نه څو میاشتې مخکې ډېر زیات کیسز به کېدل خو هغوی لږ ډېر کنټرول کړي دي تاسو څه نظر لرئ چې کوم دغه واردات کېږي اسلام آباد کې چې کوم پکې اضافه شوې ده حد نه تېره اضافه اوس د څو ورځې نه پکې روانه ده نو تاسو ګڼئ چې اسلام آباد پولیس د دې په کنټرول کې په مکمله توګه ناکام دي بالکل ناکامه دي زه خپله دې شي ته په بل نظر هم ګورم اسلام آباد پولیس پکار دی چې یو آیډیل او ویل ټرینډ او یو ایگزامپلري پولیس وي او انفارچونیټلی هغه شی دلته بالکل نشته او بل پرابلم دا دی چې دلته اسلام آباد پولیس چې دی هغه زمونږ خلکو په ډېر سیاسي کیسونو کې انوالو کړي دي اوس په تاسو کتلی چې دلته د پی ټی آی هغوی 200 نه زیات کسان نیولي اوس دا کسان نیول د دې پراپر انویسټیګیشن کول دې باندې رپورټ جوړول بیا په هغې کې هغه کسانو کې هغوی چا نه پیسې اخله چا سره یې څه بارګیننګ وایه څه بارګیننګ کوه بیا خلاصوه اوس ته ماته دا ووایه چې ته یو سیاسي کیسونو کې پولیس دومره انوالو کړو هره تڼه دې هلته انوالو کړه کم چې د دې اوریجنل کار دی اپریشن لا انفورسمنټ ایجنسیز چې دلته امن راولي خلک چې کم انویسټیګیشن وکړي پراسیکیوشن وکړي هغه به یې چېرته کوي نو بیا د دې د وجې هغوی سپیشل ډیوټیز لګي نو بیا چې د دې کوم خپل کار دی هغه دې نشي کولی دا نیچرلی هغو دپاره دا پاسبل نه ده د عام مارکیټونو نه هم خلک اوچت کړي دي ما پېژندګلو دي اپارې کې چې هغه کس معذور هم د پلاس باندې خو بیا هم د پلشتو کار کوي پښتون دی نو هغه هم د پی ټی آی د احتجاج په بهانه باندې اوچت کړی دی اپارې نه
احتجاج په ډی چوک و خدای دې اپارې نه اوچت کړی دی پلار یې ډېر بزرګ دی نو مطلب داسې څیزونه هم پکې مخې ته راغلي دي لکه دا خلکو سره هم زیاتی کېږي داسې هم په کار نه ده قانون چې څوک هم خلاف ورزي کوي په کار ده چې هغې مطابق هغوی ته سزا هم میلاو شي نو تاسو چې کوم دغه اسلام آباد کې کرایم ریشو ده چې کوم مطلب د حد نه څیزونه سوا شوي دي وفاقي وزیر داخله محسن نقوي صاحب ته او آی جي اسلام آباد ته پیغام څه لرئ هغوی له پکار دا دي چې اسلام آباد پولیس چې کوم ډیوټیز دي د پولیس رولز لاندې یا نور چې کوم قوانین دي تاسو هغو له لږه موقع ورکړئ هغوی پراپر ټرین کړئ هغې نه ښه ټرینډ پراسیکیوټر تاسو راولئ ټرینډ انویسټیګیټر راولئ او بل انویسټیګیشن چې کوم دی دا ټوټلی دی اپریشن نه بدل کړي دلته ایکسپیرینس خو ورسره شته خو هغوی نن سبا چې کوم د ماډرن دور انویسټیګیشن طریقه کار دی هغې نه بیخي نه خبره دي هغوی باندې هغوی بیخي نه پوهېږي او بل پولیټیکلي دا شی دی لږ کنټرول کړي پولیس باندې دومره پولیټیکل انفلوئنس څنګه چې تاسو خبره وکړه زموږ خپل کلاینټو په دې کیسونو کې هغوی څوک سیور فوډ نه اوچت کړي څوک یې د مارکیټ نه اوچت کړي ځکه چې هغوی ته دا اډر و چې څنګه څوک میلاویږي پښتون وي د پښتونخوا نه راغلي وي هغوی به شک دا کولو چې دا به د علي امین سره راغلي وي یا د پي ټي آی سره به راغلي او اوچتوی نو هغه ټول به دي اوچتول چې دا ډېر سراسر ظلم دی زیاتی دی هغه خلک بیا جیلونو کې ساتل څوک یې جیلم ته ولېږل څوک یې اټک ته ولېږل څوک یې پنجاب نورې ضلعو ته ولېږل دا غوښتل دا بلی ویریا نه ده په دې کې باقاعده پولیس په هر دفتر هر ځای کې ماښام داسې 8 بجې ټایم و چې په پسې ګرځېدل او کم از کم داسې 100 150 200 کسان وي ګاډي ورسره وي پریزر وین هم ورسره وي نو هر سړی به ودرو تپوس به یې ځینې کوو چې تاسو ماته پي ټي آی سره کارډ به یې چکو ډېر داسې خلک یې وجد کړي مونږ ته داسې ډېر کیسز رالل په دې کې هغوی چې مونږ پراپر بیا انویسټیګیشن کولو هغوی ته مونږ پولیس ته وایو چې مونږ تاسو له خپل ویډیوز درکوو سی سی ټي وي ویډیوز راخلو مونږ تاسو له درکوو خو هغوی دې شي ته بالکل تیار نه وو چې مونږ تاسو ته خپل موقف کېدو مخې ته بیا به پته ولګي چې یاره مونږ واقعي پي ټي آی سره راغلي وو هغې نه علاوه د پي ټي آی چې کوم دلته پبلک ګاډي راوستي وو هغه ګاډي دې نیولې دي اوسه پورې هغې کې سپردارۍ شوي دي کوټ آرډر کړي چې دا ګاډي ریلیز کړي هغوی هغه ګاډي نه ریلیز کړي نو انفارچونیټلی ډیره د افسوس خبره ده اسلام آباد پولیس باندې بالا پکار ده د قانون حکمرانی هیڅ نشته اسلام انصاف په پاکستان کې زه خو نه ګورم د 2-3 کاله نه چې انصاف دلته وي دلته هر هغه کار کېږي چې راته طاقتور خوښوي هغه بالکل نه قانون فالو کوي او نه عدالت فالو کوي او نه بل څه فالو کوي خپله خوښه فالو کوي د قانون حکمرانی وای یا انصاف بل بالا وای نو حالات به هم داسې نه وای معاشرې دپاره یو سیویلایز معاشرې دپاره د قانون حکمرانی ډیره ضروري ده په هغې کې د هر سړي ته دا فیلینګ ورځي چې زما رایټس دلته پروټیکټډ دي زما لایف دلته پروټیکټډ دی زما پراپرټي دلته پروټیکټډ ده خو انفارچونیټلی زه هغه خبره کوم چې کله پولیس ته په دې شیزونو کې انوالو کړي هغه ته ووایي چې دا 200 کسان دي دا 1000 کسان دي هغوی فنډامنټل رایټس دي احتجاج کول خو ته هغه راونیسه دا خلک رانیول په دې باندې د سټیټ څومره ریسورسز خرچ کېږي دې ته یو هم نه ګوري خو بس بیا چې د کوم مین کار دی د دې عادي نه پاتې دي په کنټینرو باندې په کروڑونو روپۍ خرچه راغلی وه 3 ورځو کې مونږ چې یو رپورټ کتلی و د مخکې چې د دې کومه درنه شوې وه هغه پولیس رپورټ چېرته میډیا باندې راغلی و آی ډونټ نو هغه کریډیبل دی یا کریډیبل نه دی خو هغې رینټ په مد کې دي یو 5 کروڑ روپۍ ورکړې وې نو دا اوس هم هغې نه پس بیا دا شی بله درنه وشوه نو دوی به څومره روپۍ په دې باندې لګولي که چیرې دوی له یو موقع ورکړي چې تاسو پروټیسټر F9 ته راشئ یا هلته چې کوم پریډ ګراؤنډ دی هلته لاړ شئ هلته یو خپله جلسه وکړئ احتجاج وکړئ نو زما په خیال چې د سټیټ زمونږ چې کوم دومره دیوالیا دي پیسې ورسره نشته نو دا پیسې به په دې فضول کارونو باندې نه خرچ کېږي نو دوی له لږ په دې احتجاج د هر یو شهري حق هم عیني حق دی اسمبلی اجلاس کول راتلل پروټیسټ کول نو خلکو له چې ته احتجاج مو که نه ورکوې حکومت یو فیډرل ګورنمنټ نو هغه نور چېرته ځي هغه چا سره میلاویږي چا له به خپل اواز رسوي کتونکو چې کوم اسلام آباد کې کرایم واردات پکې اضافه شوې ده په دې حواله سره د خلکو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی وویل چې یو خو دوی خپل ځان محفوظ نه ګڼي او دې نه علاوه دوی دا وویل چې کوم دغه کرایم ریشو ده د دې د روکتام دپاره د په فوري توګه اقدامات اوچت کړی شي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان